میدان وردګ ولایت کې له مخابراتي خدماتو به برخې سیمو ته د انټرنیټي او مخابراتي خدماتو رسولو په لړ کې د یاد ولایت جلریز ولسوالۍ په دیولان سیمه کې د 120,000 امریکایي ډالرو په ارزښت د سلام شبکې یو مخابراتي سایټ جوړ او ګټه اخیستنې ته وسپارل شو. مسؤلین وایي چې په دې سره شاوخوا 1000 کورنیو ته د مخابراتي او انټرنیټي خدماتو زمینه برابره شوه. دا د TDF لسمې پروژې دویم لاټ یو سیټ ده چې د افغان ټیلیکام سره قرارداد شوی و، د افغان ټیلیکام مربوط راځي اوس، او د امارات لخوا ورته جوړ شوی د مخابرات او معلومات ټکنالوژي وزارت د اترا محترم ادارې لخوا دوی ته بودیجه ورکړل شوې ده، دوی جوړوي او دا د هغه په خاطر $1,60,000 په ارزښت باندې دا سیټ جوړ شوی ده او د دیولان اوسیدونکو په خاطر باندې ځکه دا ساحه د یو ساحه وه چې محرومه وه مخابراتي خدماتونه، اوس په یاده ساحه کې انټرنیټي خدمات ترې کار کوي او مکالموي خدمات ټولې ساحې ته تر پوښښ لاندې نیولې ده. ورته مهال د یادې سیمې اوسیدونکي وایي چې له دې وړاندې د اړیکو نیولو لپاره لوړو ځایونو ته تلل، چې اوس مهال یې په دې سایټ سره د اړیکو او انټرنیټ ستونزه حل او په پاري له مسؤلینو خوښي څرګندوي. ستونزه وه چې غره ته به ونه ختې، هېڅ مشکل نه حل کېده، که چېرته به مړی ژوندی و مونږ نه خبرېدلو، مونږ خبر به راغی نفر په موټر سایکل یا موټر کې خبر به یې کړو. انشاءالله دې ته خو مونږ دغه غونډ ولس غونډ قوم او قریه سره دا سره دا څنګه چې نورې کومې قریې دي دا هم ټول ډېر خوشحاله دي په دې باندې انشاءالله دې مونږ 100% مشکل حل کېږي او کار هم پکې کېږي انشاءالله. مسؤلین وایي چې روان کال په دې ولایت کې د بیلابیلو شبکو 10 سایټونه فعال شوي او ځینې لا هم تر کار لاندې دي. زیاتوي چې په نږدې راتلونکي کې به د ولایت مرکز اړوند ټولو کورنیو ته د نوري فایبر له لارې انټرنیټ ورسوي.